څنګه کولای شو چې د لوی توکو راټولولو لپاره غوښتنه وکړو؟ د لوی توکو راټولونه د هغه ناکاره مات شویو یا خراب شویو توکو د کور څخه غورځولو لپاره ده چې په عمومي کثافاتو کڅوړو کې نه ځایږي. مهرباني وکړئ چې دا برنامه د هری ښار اوسیدونکو لپاره دی. د لویو توکو د راټولونې لپاره د منلو وړ توکي کټونه، چوکۍ، توشکې، جامې، څراغونه او میزونه. د نه منلو وړ توکي لوی وسایل، د موټرو توکي، الکترونیکی وسایل، د کور خطرناک ضایعات او ساختماني مواد. د توکو ریسایکل کولو او کثافاتو ټولې لارښوونې اغېزمنې دي. ټایرونه، الکترونیکی توکې او د کور خطرناک ضایعات باید ریسایکل شي او په خپل مناسبو موقعو باندې وغورځول شي. د نور جزئیاتو لپاره پنځم مخ وګورئ. د لویو توکو د راټولولو لپاره په آنلاین یا تلیفون دلته نوم لیکنه وکړئ. ویب سایټ cityof.erie.pa.us/large-item-pickup. د تلیفون شمیره 8414-8515. غوښتنې به ستاسو د کثافاتو راټولولو د شپې په راتلونکي نیټه کې تنظیم کړل شي. ټولو راجستر شوي غوښتنو ته به یوه تاییدي شمیره او نیټه ورکړل کیږي. له تاییدي شمیرې او نیټې پرته به هیڅ توکې راټول نه کړل شي. که چیرته دا توکې له تاییدي شمیرې پرته یا په کومه بله نیټه تخلیه شي، نو دا کار غیر قانوني ګڼل کیږي. هغه سرغړوونکي چې په غیر قانوني توګه توکې تخلیه کوي یوه اختریه ترلاسه کوي. Thank you.